سلامونه ملګرو. دا بدقسمتي به زما او زمونږ د ټولو چې مونږ ملګري لرو یو نیم لک خلک په دغه پیج باندې لرم او په پروفایل باندې په مختلفو اکاونټونو باندې، نو دا به بدبختي زما چې زه دا د قام په ګټه رانولم. ځکه زه بار بار دا درخواست کوم چې په پوسټونو باندې مه تنګېږئ، که ویډیوګانې بار بار پوسټ کوم، که د خلکو سکرین شاټس د موټیویشن په غرض باندې شیر کوم، نو په دې مه تنګېږئ. ځکه چې بیګا کله ما لومبۍ خپل مرسته وکړه او بیا مې ملګرو ته درخواست وکړو، نو د الخدمت سره او د باچا خان ټرسټ د خدایي خدمتګار فاونډیشن سره ته اوسه پورې ماسپښین زما دا اندازه وه چې تر 4-5 لکه مرسته خلکو زما په وینا کړې ده. خو اوس دا وخت 1 میلیون روپۍ چې کوم دي یا 10 لک روپۍ، یعنی زما په دې وړه خوله باندې دا زما دپاره لوی سعادت دی، لوی اعزاز دی. خدای پاک زما نه دغه ښه کار کوو. د قام دپاره دا سعادت او اعزاز هم نه دی، دا فرض دی. بل بهرحال خو زما په خوله باندې که ملګري اعتماد کوي او داسې باوثوقو ذریعو ته، معتبرو ذریعو ته پیسې لیږي، معتبرو تنظیمونو ته پیسې لیږي چې هغې پې د خیر ښېګړې دغه کار مخکې بوځي، نو دا د دې نه بله لویه خبره زما دپاره نشي کېدی. خو اکثر ملګري تپوس کوي چې طریقه کار څه دی، نو طریقه کار نمبر 1 خدا یاد ساتئ چې چا انډیویژول ته کله هم پیسې مه ورکوئ. زه د تیر 2-3 کالو راسې لګیا یم او زه دا هم تاسو ته یم چې اوس ډېره زیاته اسانه شوي ده په دې فلډ ریلیف کې او په دې ارتکویک ریلیف کې. زما 2-3 پیر د تجربه شوې ده. 2005 زلزله کې 2005 رین افیکټ دلته په دیر کې ډېر زیات سیوا و. بیا 2015 زلزله کې 2010 سیلاب کې خو زه خپله افیکټډ وم، لکه سفر کې ګیر شوم، نو مرسته مې نه وه کړې. خو دغه 2-3 اکټیویټیز کې ما برخه اخیستې ده، چندې مې هم کړي، عملاً سامانونه مې هم راغونډ کړي دي. خو زما دا خیال دی چې اوس وخت د ټول نه زیات موزون وخت دا دی چې موږ انلاین ټرانزیکشن معتبرو ادارو ته وکړو. یو خو په ریکارډ باندې راشي، یعنې تاسو کوم ټرانزیکشن وکړئ، سبا لکه د هغې څوک احتساب کول غواړي، د هغې فورنزیک هم کېږي، د هغې ټریس بیک کېږي هم ډېر زیات په اسانۍ سره. نو ډېره ښه خبره ده چې موږ انلاین هغه تنظیمونو ته، هغه ادارو ته چې هغه واقعي کار کوي په ګراوند باندې، هغې موجود دي، د هر قسم سیاسي وابستګۍ نه بالاتر پیسې ولیږو. اوس راځه ما چا ته لیږلی شو، هر چا ته، هر هغه تنظیم ته چې هغه دا وخت کار کوي، لکه هغه ایدي فاونډیشن دی، که هغه سیلانی دی، که هغه چیپا فاونډیشن دی، که هغه پی ایم ریلیف فنډ دی، که هغه سی ایم ریلیف فنډ دی، که د هغې تر څنګ دغه الخدمت فاونډیشن چې هغې ته بېګا راسې ډېرو ملګرو پیسې لیږلي دي، ډېرو ملګرو زما په وینا باندې خدایي خدمتګار تحریک ته پیسې لیږلي دي. نو طریقه کار ډېر زیات اسان دی. تاسو که خپل ایزي پیسا ایپ ته لاړ شئ، لاګین شئ، نو لاګین نه وروسته به تاسو ته بینک ټرانسفر راشي. بینک ټرانسفر چې کوم راشي، نو بیا بینک اپ خیبر به تاسو ته راشي. بینک اپ خیبر کې د باچا خان ټرسټ یا د خدایي خدمتګار خپل اکاونټ نمبر دی، آی بی ان نمبر دی، هغه به زه دې ویډیو سره خامخا په ډسکرپشن کې ورکما. نو هغه آی بی ان چې ورکوي او څومره اماونټ چې تاسو غواړئ، 10 روپۍ او که 10 لکه، که 1000 روپۍ، که 20 روپۍ، که 50 روپۍ، دا خو بینک ټرانسفر شو، یعنی ایزي پیسا ته لاګین شوئ، بیا بینک ټرانسفر ته لاړئ او بینک ټرانسفر کې بیا تاسو خیبر بینک ته لاړئ، نو هلته به اکاونټ نمبر ورکوي یا به هغه آی بی ان چې کوم نمبر دی هغه به زه شیر کړم یا به هغه ورکوي، او چې څومره اماونټ غواړئ نو هغه به انټر کړئ، او د هغې نه وروسته به څنګه یو کلیک ووهئ، نو ستاسو په یو کلیک باندې به پیسې خدایي خدمتګار تحریک ته ورسي. دا خو تاسو ته یاد وي. الخدمت فاونډیشن ته ډېره اسانه طریقه ده. تاسو چې کله خپل ایزي پیسه ته لاګین شئ، اکاونټ نمبر ته ضرورت نشته، لاندې به لاړ شئ، سکرول ډاون به کوئ، یعنې لاندې به راشئ، نیویګیشن ډېر اسان دی. تاسو چې راځئ نو بلا سرویسز دي پکې، لکه بیل ورکول، فیس ورکول، مختلفو ادارو ته پیسې جمع کول. نو هلته پکې یو آپشن دی، هغې ته وایي ډونیشنز، یعنې چندي، یعنې مدد، یعنې مرسته، یعنی مالی اعانت. نو دغه ډونیشن چې کله تاسو ووهئ، نو تاسو ته به پی ایم پورټل چې کوم دی، پی ایم ریلیف، پرایم منسټر ریلیف فنډ، هغه به هم راشي، سی ایم ریلیف فنډ به هم راشي، ایدي فاونډیشن به هم راشي، شوکت خانم فاونډیشن به هم راشي، چیپا یا نور چې څومره ادارې کار کوي هغه به راشي، او په دغه کې په دغه 10 ادارو کې الخدمت فاونډیشن هم موجود دی. نو هلته تاسو یې الخدمت فاونډیشن کله کلیک کوئ، نو بیا به څومره پیسې چې تاسو غواړئ، نور څه آی بی ان نمبر هم ورکول نه غواړي، اکاونټ نمبر هم ورکول نه غواړي، ډایرکټ پکې د الخدمت خپل پورټل دی، په پورټل کې خپل آیکون دی، هغه آیکون چې تاسو کلیک کوئ، نو صرف تاسو ته اماونټ درج کول دي. که تاسو ایزي پیسې نه کوئ، که تاسو د بینک نه کوئ، هلته به صرف اماونټ اندراج وکړئ او تاسو به فوري ټرانزیکشن وشي الخدمت فاونډیشن ته. دې ادارو ته پیسې ورکول چې دي دا ځکه ښه عمل دی چې یو خو دا ټریس کېږي، بل دا خلک
خلک واقعي کار کوي، بل د دې سره احتساب هم کیږي، مطلب د دې خپل اډیټ هم کیږي، اسانه هم ده. نو دا ډیر د په یاد کې وساتئ. بار بار هغه ملګري چې اکاونټ نمبر یې غواړي چې د خدمت اکاونټ نمبر څه دی، څنګه ورته کولی شو، نو دا ډیر اسانه ده. زه دغه باچا خان ټرست دغه آی بی ان به ورکوم، اکاونټ نمبر خو دلته ورکوم، د خدمت خو ضرورت هم نشته. یا پی ایم ریلیف فنډ چې دی یا سی ایم ریلیف فنډ دی، چیف منسټر صاحب هم خپل ریلیف فنډ یو اکاونټ ورکړی دی، نو هغه هم کولی شي. یعنی چېرته چې تاسو زړه وبس کي، یعنی تاسو مطمئن کېږئ، تاسو هلته ولېږئ. بله خبره دا ده چې دا وخت کوم خلک په فیلډ کې دي، ما وړاندې هم دا درخواست کړی چې شپه ده هغه ماشومان چې هغه په خیمو کې اوسېږي، زنانه، نو هغې ته خدمتونه چې رسوئ، نو ټارچ خامخا دې ته د خلکو خیال نه، ټارچ خامخا ورکوئ. سیلینو والا ټارچ، بیټرۍ والا، دا کوم چې په 40-50 روپو په سیلینو باندې کار کوي، دغه بیټرۍ ډیره زیات ضروري ده. ماران او لړمانان ډیر زیات دي، د سیلاب ځان سره د غریزو سیمو نه او ځنګلونو ماران لړمانان راوړي هم دي، هسې هم وړی دی، موسم سخت دی، او د وخت کې دغه مضره حشرات دي، دغه فیټل ثابتېدی شي، خدای مکه د دغه عاجزو خلکو دپاره. نو چې خلکو سره مرستې کوئ، نو یو خو عملاً چې کله په فیلډ کې کوئ، نو د دې خبرو خیال ساتئ، او بله دا چې د چا عزت نفس کله هم مه متاثره کوئ. که تاسو برای راست چا سره مرسته ملګرتیا کوئ، تصویرانو اخیستونه ډډه وکئ. یعنی یو خو هغه چې موږ فیلډ کې کوو هغه په خپل ځای باندې یو ادارې ته موټیویشن ازان له، خو هلته زنانۍ، هلته ماشومانې، هلته مشرانې، هلته خلک یې هغې نه غواړي چې د امداد اخیستو په وخت کې د هغې تصویر مخامخ راشي. بېشکه ډاکومنټیشن پرپز دپاره، د ریکارډ د درستګۍ دپاره، د احتساب دپاره بعضې وخت کې تصویر ضروري، ریکارډ ضروري، نو هغه د هغه مقصد دپاره دې واخیستل شي، نه چې په سوشل میډیا باندې شیر شي. نو زما دا درخواست دی. بل دغلته پېښور سوالګري هم راغلي دي، نو هغه هم لږ خیال وساتئ، ځکه چې کوم چې متاثرین دي، نو هغه چونکې سوالګري خلک نه دی، هغې عجز دي، خو خودداره خلک دی. نو دغلته پېښور خلک راغلی دی، او د کیمپونو مخې ته ملګري وایي چې ناست دي او سوال کوي او خلکو ته درخواستونه کوي د امداد دپاره. او بله خبره دا چې ما ته په اکاونټ باندې ذاتي خلک نمبر یې رالېږي، خپل اکاونټ رالېږي چې ما ته 10,000 ضرورت دی. دا ډېر سپک کار دی، دا ډېر نامناسبه کار دی. زه ګڼم، زه بېشکه پوهیم چې ځینو خلکو به جنون ضرورت وي، خو چېرته ما د چا د ذاتي مرستې دپاره مدد اپیل نه دی کړی. دا یو اجتماعي کاز دی، دا یو اجتماعي مقصد دی، او دا زموږ شریک درد دی. او فرض کو په اخره کې صرف دا یو خبره کومه چې فرض کوي زما ماشومه خور ده، یا د چا لور ده د 10 کالو د 15 کالو، یا یو پیغله ده د 20 د 25 کالو، یا یو مور د بوډۍ، او هغه دا وخت بهر ده، نو دا څومره د درد او څومره د تکلیف خبره ده. او زما وړه خوله او ستاسو وړوکی غوندې کار، یعنی شیر کول او پوسټ شیر کول، چاله نمبر ورکول، چاته طریقه ورښودل، چاته خبره کول، چاته درخواست کول، چاته بیټرۍ رسول، یعنی څه ناسه شکل کې چاته ریلیف ورکول، دا ډېر زیات لوی عمل دی. که دا زمونږ په خوله باندې کېږي، نو زمونږ ته د دې نه زیاته د سعادتمندۍ موقع به کله راځي، او د قام د خدمت موقع چې موږ 10 فالوورز او سبسکرایبرز او دا لرو، نو او یا لږ ډېرې پیسې ګټو، یا لږ ډېره تنخواه د اړي مزدوري کوو، نو کم وخت به راځي چې بیا به موږ قام ته ودرېږو. دا وخت چې خپلو خلکو ته، خپل ځان ته په خپله باندې ودرېږو. دا د انسانیت شریک درد دی، خو بیا په قام ده، نو چې کم از کم د قام یو وګړی، یو ځوان، یو صاحب استطاعت قسم شاته پاتې نه شي. د اوږدو خبرو دپاره ډېره زیاته بخښنه غواړم، خو دغه طریقه کار ضروري و، د خبرې بهرحال ضروري بې کورم ودان.